دا پنشیر ولایت د مسودیانو ډیپو د الحمدلله چې ګیرم کړل نن دسې په زراو بکسې مرمۍ دي دسې په جنین او د ډی سي مرمۍ دي زکویات مرمۍ دي دو ملي مرمۍ دي یخی داسې سر و اخیر نشته داسې ډېرې دي الحمد لله اس دیوال نے تی وہ ریدس مرمی یہ خابش تو رش پد شے نہ معلوم ہے اس دا زړه درست وخت انګان دي توپونه دي هر بلای پاتې دروازه